إلى جنة الله زوف الشهيد وحي الشهيد. ضرور تپوس کړي دي چې مانه د ماځګر مونږ پاتې شي او به ما خام د منځ ته امرش نو زه به اول د ماځګر مونږ کوم کنه زه به د ما خام مونږ کوم. الجواب قضا مونږونو کې واجب دي چې دا په ترتیب باندې کې او على الفور بيكي. على الفور مطلب سره فورا بيكي. او دا خبر پته شي چې د مليانو سره کم شي دلیل به دغه صحیح دلیل نشتی چې دا به سبا قمانزه ته پرې دی او عقلم دا وي کمر ګرای شنو به وسکه ما سوتن مستنه پاتې شو وي سبا ما سوتن سره به راو ګرځي نو سبا ما سوتن پورې بته سو ګارانټي ورکول شي نشي. نو على الفور دایریک به کې رسول ما حدیث کوي چې نه مونږ پاتې شو دو یا تیر شو چې څنګه وتره یاد شو څنګه د خوبه راپاسه دایریک به مونږ کوي. دوی مسله په ترتیب به کې د کوم دی سړی نه د ماسپخینی مازیګری مخام مونږ پاتې شو او د دې چې د مونږ نه راګرځي نو څنګه به کوي ماسپخین مازیګر مخام په دې ترتیب باندې به کوي. او په هغه باندې دلیل له په صحیحانو کې د حدیث په نورو کتابونو کې مشتي چې کله مشرکانو رسول الله صلی الله علیه وسلم مصروف کو د خندق په ورځ د مونځونو نه ان رسول الله خندق کې غزوه خندق کې په جنگ کې مصروف مشرکانو سره مصروف د رسول الله صلی الله علیه وسلم مونځونه څه شو هغه ته پاتې شو فصلاها علی الترتیب. رسول الله بیا په ترتیب باندې مونځونه وکړو. یو حدیث کې دا راځي د جابر بن عبد الله رضی الله عنه روایت ته چې عمر بن خطاب رضی الله عنه راغی د خندق پورز د رسول سم خواته بعدما غربت الشمس نور سو دوبشه فجعل يسب كفار قريش نو د قريش کافرانو ته بدر دی ویل او يا رسول الله ما كنت اصلي العصر حتى كانت الشمس تغرب يا رسول الله او ما زګر مونږ می کونه بالکل نور دوبې د ټین کړه ته موقع ملو شو نو رسول صلى الله عليه وسلم ته امام نه کړه نو بیا رسول صلى الله عليه وسلم او د شوکو فصلى العصر بعدما غربت الشمس لما زيغر من جكلوكو نور دبشيو ثم صلى بعدها المغرب نبيكم منزكو ما خام منزكو لدينا وزيغ في ترتيب لازم دي وسرزو يرور دي مسالينا شيو سريري ما زيغر منز تباتي شو دما خام دما انزا تيم راغي وس بدي كم منز مخي كي جواب دي بتيم تقوري كده دما زيغر منزكي او بیا هم د ماخام په منځ کې ټیم پاتې کیږي او دې په کې د ماخام مونږ کولی شي نو دې به بدقه ترتیب کوي اول به څه وکړي مازیګر بیا به ماخام خو که بدغه وخت په دې منځ کې دومره ټیم پاتې چې په هغه کې دا یو مونځ چې دی وکړي کوم چې قضا شوی دی بیا دغه وخت منځ ته ټیم نه میلاویږي نو بیا به کوم مونځ مخکې کوي بیا به د ماخام دا مخکې کوي ځکه چې د ماخام هغه ټیم هغه وتو والی دی خو دا هلې چې کله دې ځان له مونځ کوي خو جمعه ته چې راغې او ویلو چې خلک د ماخام په منځه ولاړ دي نو د هغوی سره به کوم مونځ کوي هغوی سره به د ماخام کوي بیا به ځان له کوم مونځ وکړي بیا به د مازیګر وکړي په دې مسله ورسېدی و که نه واضح شوه ځکه چې دا قسمه مسلې ډېرو رونو ته راپېښېږي نو ته به ګورې چې وخت څومره دی دا مونځ او دغه دواړه به کېږي که نه که کېږي بیا خو صحیح ده که نه کېږي نو بیا به هغه وخت مونځ له ترجیح ورکړي په قضا مونځ باندې او چې جمعه ته ورلې د ماخام مونځ کوي ماخام مونځ اوس وروکړه بیا به وروسته کوم مونځ کوي بیا به وروسته د مازیګر مونځ کوي والله اعلم. الى جنة الله زوف الشهيد وحي الشهيد.